شران د دې چار صدې د دې د خدای خدمتګارې د دې تاریخي خاورې ناستې نو د ځوانۍ په وخت کې د سپینګرو ولی خان بابا خدای دې وبخي او باچا خان خدای دې وبخي دا وی محفلونه به دا نورکې رونکې ورکولې یا موږ ډېر واړو دا ډېر داسې ځایونه مشران یا موږ سره اوس ځوانان شو سپینګیري شو چې دوی به د جناب اسفندیار ولی خان صاحب پروګرامونو له رونق ورکوو او نن په هغې تسلسل کښې موږ دا خپل بچي وینو او د یو بل نه مخکې دي او یو خو پکښې ټوپۍ هم سه مازدیګري ته رسولې ده خو ماښامي ته یې رسولې دا د دې تړون دا د دې نظریې هغه تړونونه دي چې موږ هر ځای کښې وایو چې انشاءالله هر قسمه زورور راغی او لاړ هر قسمه زورور چې را شي نو په دې ارمان راځي چې عوامي نیشنل پارټي به ختموم او په سل کلن تاریخ کې الحمدلله د دنیا په دې ارمان د خاورو لاندې شو چې عوامي نیشنل پارټي به ختموم دا دا جذبه ده چې موږ ټول عمر وایو چې انشاءالله تر څو پښتو وي تر څو مسلمانۍ وي د پښتنو په خاوره به د باچا خان نوم ژوندي د پښتنو په خاوره به د خدای خدمتګارو نوم ژوندي او دا زمونږ استاذو هغه جذبې دي چې د هر فکر نه بالا موږ د خپل قام خپلې خاورې د خپل قام بچي او خپل امن خپل مستقبل سره مینه لرو دا الحمدلله د دې ګواهي کوي ګرانو وروڼو ګرانو مشرانو د انتخاباتو ماحول دی د انتخاباتو په ماحول کې هر قسمه خلک تاسو ته په میدان وي هر قسمه خلک دعوې کوي وعدې کوي دا تېر بلدیات چې وو نو زمن دې کلي کې یو کسان کونسلر ته یو ځوان ولاړو نو هغه چې به تقریر کوو خپلو خلکو ته نه ورته به وایي چې زه به تاسو سره یونیورسټي جوړوم ولاړ کسان کونسلر ته او قوم ته به ویي زه به درله یونیورسټي جوړوم زه به درله ګیس راولم زه به درله د بجلۍ مسلې حل کوم غرض مې دا دی چې د آواز پابندي نشته د خبرې تلل نشته هر قسمه خلک به راځي او هر قسمه دعوې به کوي پښتنو دا هغه وخت دی چې ځان ته تله مخامخ کړې او په ټول دا تللو کې چې را روان پنځه کاله ستاسو د بچو ستاسو د خاورې خدمت څوک کولی شي په دې تله کښې بیا وفاداري چې په مذهبي طور او د پښتو په حیث تاسو وګورئ چې د وفادارۍ په ټکو کم کم پوره رسي ځکه چې خو د یو سړي په ژوند کښې وفاداري نه د یو سړي په دوست دستور کلتور کښې وفاداري نه هغه به تا سره څه وفا وکړي هغه به بل سره څه وفا وکړي وګورئ چې آیا د وفادارۍ په تله څوک پوره رسي او که نه رسي د یو انسان ذات وګورئ چې یو انسان په ذات کې په ذات خود څنګه سړی دی یو سړی چې خپل کور کې څنګه وي دی به په حجره کښې ماغسي دی به په ګاونډ کښې ماغسي او دی به په کلي ولس کښې ماغسي تاسو وګورئ
یو نفر ستاسو د خدمت دعوه کوي هغه ذاتی ژوند کې څنګه دی؟ ظالم خو نه دی؟ د ظالمانو ملګری خو نه دی؟ هغې خلکو سره خو ژوند او ډله نه کوي کم خلق چې زمونږ د کور کلی د کوڅو د امن د غیرت او د عزت دشمنان دي هغې خلکو سره خو یې ډله ټپله نشته کم چې د ټوپک په زور غریب پښتون ساده پښتون مزدور کار پښتون دیاړی مار پښتون هغه پښتون چې خپل ژوند ته حیران دی هغه پښتون چې د خپلو بچو دوه وخته روټۍ ته حیران دی آیا دا امیدوار چې ستاسو ولاړ دی نو دا په پره جنبه د کلي کوم اړخ ته غورځي او بیا د ټولو نه لویه خبره چې د انسان ذات ته به وګورې د هغه ژوند ته به وګورې د هغه وفادارۍ ته وګورې نو بیا د هغه نښې ته وګورې چې دی په کومه نښه ولاړ په کوم مقصد ولاړ په کومه ډله کې ولاړ د کومې پارټۍ نه ولاړ یا د کومې نظریې نه ولاړ ګرانو وروڼو که چېرې پښتانه دا تلل کوي نو زه دا یقین سره ویلی شم چې پښتنو څنګه چې نور واضح دی داسې زما خدای خدمتګار واضح دی داسې د خدای خدمتګارو کورنۍ واضح ده او دا ستاسو امیدوار چې ولاړ دی د خدای خدمتګار په کور کې پیدا دی او انشاءالله که دا که دا ممبری وی یا دا ممبری نی که دا الیکشنی وی یا دا الیکشنی نی دا ایمان دی چې مرو د مسلمانانو په جامه کې بزو سره جنډه به انشاءالله په مقبره باندې بل خوا وګوره لوټی دي ما ته یو نظریاتي سړی وښایې دا نن چې عمران نیازي پسې هر څه کوي دی دې دا ایمان تیر کی چې زه پیدایشي نظریاتی طور د سوباړي والے وم او تر مرګه پورې به د سوباړي والے یم زه درله اجازت در کوم پښتنو چې ورکې ووټ د سره ودرېږې ټول عمري مسلم لیکیانو ټول عمري یې ستاسو په مقابله کې انتخابات کړي وو د ګټې مخې نه ولیدلې د ګټې مخې نه ولیدلې دا مشران له دې هر څه نه خبر خو چې کله یې معافي وغوښته او تاسو له راغی زما اوسه میاد چې زه ډېر کم عمرم ورته تقریر چل نه ورته پته نه لګېږي اوس ورځي او که نه ورځي خو هغه وخت نه ورته چې تاسو ته ممبر جوړ کو دی به خپل عمل وایي انشاءالله نو را روان ځل چې پوه شو چې د عوامي نیشنل پارټۍ باندې سخته ده چې پوه شو چې د عوامي نیشنل پارټۍ کې به اوس تش نر سړی پاتې کیږي پختون سړی به پاتې کیږي عزتدار سړی به پاتې کیږي تاریخ لرونکي سړی به پاتې کیږي ځکه چې زمون دپاره هغه وخت د قیامت وخت و په موږ تماکې کېدې په موږ حملې کېدې په موږ هر قسمه کوشش کېدو خو الحمدلله زه زار د دې خرڅولو نه شه چې دی هر څه ته ځان نیسي په پاتې کېږي نو چې هغه وخت نو په هغه وخت کې
سنگ چه ماوی نران پاتی کی گی کی دران نا پاتی کی گی نو سیب عمری للاڑ وڑا وڑا گیر اپنے خودا او وی پیغمبر علیہ السلام تو بخود وی پیغمبر علیہ السلام میں پخوب کیوں نہیں دو او وی پیغمبر علیہ السلام را لدہ برگ جنڈر آکھا جدا والے ہوتا دے لکھا نو پختنو کچھ ارے دگا خبر ہے یہ ادھر تا مخامت کی گیا دا لوز در تا کونی سی چیمان پیغمبر علیہ السلام پخوب کی راگلو ما تے دا جنڈر آکھنے وہ اسے میں انشاءاللہ دا غی خوب پا تابیر ترمر کا پورے دگا جنڈے سر والارن ورکے ورنو کنو بیام من بو یو یو سڑے غیرتی دے ننگیالے دے پخپل پیغمبر ننگ دے امال خان I love you بیا سوشو چی پوشو چی حالات بدل دی دور تو ملیان ام ندے نو بیا یو بل پارٹی بدل اکنا او پخوب کی اگر دیز المراد سید دی دو شرم دیکھو نرے چی او سڑی دا قام دا دوکا کولو دا پارا دی حد پوری زی پختنو زان ما دوکا کرو ابلم ساسو رنگ رنگو خمزی ہوئی خچر چیوی خمشرے ہوئی خوکنا دمیں مرے دا پارا یو انسان دے حد تزی چی اغد اخبال جامع کزئی نا پٹھئی او داگی دا پاس دے دا دن پا جامع خلق دو کتھئی لکھا سا دیر سنو ہے خمانگا اتا سے پیجنو لکھا سرشد عبداللہ سے مولانا دینو بس منگ بوسو ہوئے دیر ذکر لکھو بل خوب ہو رہے پختانو رونو عوامی نیشنل پارٹی ما زما پلار زما دے ٹول مرگرو تاسو تا چه دا مثال مقاما خود رو لے دی نو خلقو کس را پیدا کیا خلقو کس را پیدا کیا دا شہزاد الدین ممبری سبا اجاز خانم ممبر کی دیشی شبا شیراز خانم ممبر کی دیشی شبا محفوظم ممبر کی دیشی سبا بلد خدای خدمتگار سے ممبر کی دیشی ہو بلند خدای خدمتگار سے خلقو کس را پیدا کیا چه کسل قوم چه دانو رو پاٹیانی ملو کی او وفا لے نامور کی وفا لے بلس لے دور مکی ایمان تیر کے دخپلو آغا مشارانو داغ خدای خدمتگارو دخپلو نکونو او بلکی دا چار صدی خلق ما سر مخامق ناستی من خدا داول رو چه زمان ناری ننا زمان زنانم خودی خدمتگاره وی زمان زنانم باچا خانه وی داغی پلو زنانو غیرت و پختو کرده او دا شہزادو دینو کرده کور پکور کلی پکلیو کرده زر ازام خبر منکو زکا کو زر ازاد خبر کوم او دا دی خلقو بمخی کوم نظام پا خیال چیز دیم مشہران و سراس ظلم کو زکو ستاسو کشرے ستاسو پا لاسونو گرالوے شوے تاسو نمی خو بدی زدکڑی دی تاسو نمی پختو غیرتی زدکڑی دی او انشاءاللہ دامی پوینہ کے آقا دا خپل پلار نکی و جوش تی چکو تاسو ما سر ادرے کے نو انشاءاللہ لسکا لدے چار صدیو قتل یوم ممبر ہو لے گا حلکت تش پا دواغانو کار نکی گی پا دواغانو کار نکی گی بیا چی دوام در تکی و دو سو روپے انداز کی ورکے پتا گی دوا بلا سکے دا بلا کم دوائی
زجرکرین دا چناؤ دے پنزو کالو دے نو ادرے گئے پخپلا خپل زان سر ادرے گئے دے چار سدینہ چی کلم دولی باغ نبار کستلے دے پا اسلام آباد کے نمائندہ شوے دے دا چار سدے ذکر نی دا چار سدے تپوس نی دا چار سدے پختن نی دا چار سدے نمو نخ نی بلکہ صدا یقین سر بیلے چم چی تیر لس کا لبا دا اسلام آباد پا پارلیمان کے دا چار سدے ممبر پا مائک سلام ہم نی اچھو دے او بل خواه گوره چه زمان کورنه ده خپل اشنغر و زمان اشنغر زمان کور سر که اغا پسند سین تیز که ده خان سیف پا شکل کی که اغا پسند تریالیس که ده خدای بخلی غنی خان پا شکل کی که اغا ده آغی نفس دا ولی خان پا شکل کی دا بی بی پا شکل کی او کو آقا دا اسفندیار خان پا شکل کی چکل استاسو نمائندگی ولی باغ او دا ولی باغ تسلسل تا ملو دی انو تش پا پختنخوا کے نا تش پا پاکستان کے نا بلکہ دا بری صغیر دا سیاست میں ور بیا اشنغری پٹول بری صغیر کے داشنگر آواز روا او ما خپی جنے زر دکش زنو لیلے چیم نیم انشاءاللہ زب اخبال جن خب پورین خب برابرین دا خودے خرم شکریم خوش شکریہ دا کوم ما لدا دیر دا چھ زید باچا خان کڑ وسے پیدا کرین دا ولی خان وسے پیدا کرین دا اسفندیار ولی خان زوی پیدا کریں پا پختن قوم کے پیدا کریں پا دے پختنوں کے پیدا کریں اے ولی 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 غیر اللہ جی غیر اللہ انشاءاللہ من بتاسو نظام قربانو یو موقع من بتاسو نظام قربانو گران رونو نظریہ سی نظریہ آگئے و طاقت تے چکم واحد ما اتاسو نظریہ سی نظریہ دائی چه زمان ده جمهوریت میور چه ده توپک زور نمانو ده کوتک زور نمانو ده قلم زور نمانو ده کوت زور نمانو ایک یو زور نمانو واحد و واحد زور چه منو نو آگه ده عوام زور منو واحد و واحد طاقت چه منو آده عوام طاقت منو او ده پاکستان ده جمهوریت بقا امپده که ده چه عوام تا ده خل طاقت منوش ده نظر نظریہ سی چھے دا باچا خان بابا نہ پاتے دا ولی خان بابا دا ٹول جند قربانے دا اسفندیار ولی خان آغا آئینی توفا چھے منگ ہوتا اس تا ملاو دا صبحی خود مختارے پا شکل کے نظریہ دائی چھے انشاءاللہ ترسو جمدیو دا خپل قام پدے حق دا خپل قام پدے اختیار اور دا خپل قام دا دے وسائلو جنگ بکو آواز نا جنگ بکو او انشاءاللہ عقیدہ بمدائی چھ خپل قام لبدار اوڑو خپلو بچو لبدار اوڑو خپلو غریبو لبدار اوڑو دا زورور دا خلی میں بیرو کارگو او خپل بچی تا میں پخو گی بل خارق بل اختیار نمانو دا بل اختیار بل خارق بل اختیار نمانو دا بل اختیار نظریہ سی نظریہ دائی چی عوامی نیشنل پارٹی پخپل نظریہ دخپل نظریہ دپارا دلوے نلوے ورکر دلوے نلوے لیڈر او دوڑکی نوڑکی ورکر قربانے ورکلے دا ٹوپک پزور
د تشدد پزد من د امن تشدد پیرا کار من بټول عمر د امن ټپه وایو من د خپل قام د پاره امن غواړو پرون کوبا جوړ کې د پی ټی آی یو ځوان مړ دی زما یقین دی چې پښتون دی دی ور سره درد دلې دی چې پښتون دی دی ور سره جړې دلې دی من د هر پښتون د پاره امن غواړو او مالا د دې نظریه جواب چې کوم منګ ټوکې دلې دا او دا تش دا ناره هم د ټوپک د خلکو د پاره ډز دی غواړو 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 من په خپل خاورا من په خپل سکولونو کې من په خپل حجرو کې من په خپل جماعتونو کې من په خپل لارو کوڅو کې من د خپل مشرانو دپاره من د خپل میندو خویندو دپاره من د خپل ګلانو بچو دپاره من د خپل خاورې د مستقبل دپاره من د خپل خاورې د ترکې دپاره زمونږ وروڼو دا نظریه ده چې انشاء الله د ټوپک په زور کو هر سړی راځي او د پښتون د پښتنو د مشرانو د پښتنو د میندو خویندو سینې نخي نو انشاء الله بشیر بلور شهید به موږ نه رو دا د باچا خان د پیروکارو سینې به نه ختمیږي دا سینې به د خپل قام دپاره هر ګولۍ هر ډز هر بم هر راکټ ته انشاء الله مخامخ نظریه صدا په خپل وسایلو خپل اختیار غواړو خپل بجلی کم چې د اوبو نه جوړو کم چې ارزان ترینه جوړو د خپل ضرورت و چند بجلی جوړو بیا دې زما په کورونو کې په کوڅو کې تیاری دا نه منم آیا پښتنو خپل حق دا خپل بجلی تاسو ګټل غواړئ نو نظریه سره ودرئ خپل تیل خپل ګیس چې تاسو سوچو کې چې د پښتونخوا په خوره د پاکستان د ټول وطن 30% ګیس دا د پښتونخوا په خوره روزي پښتونخوا ته 15% ګیس ملایوي 30% ګیس د پنجاب په خوره روزي پنجاب ته 50% ګیس ملایوي هر څه باندې دا ریکو په وسیله شته خلې نه باندې ګورګورو کلی کې ګیس راوته دي په ګورګورو کلی کې زما استادو پښتنې مېن نه مېن دړې بلې او پنجاب ته پایپ تلې دي پنجاب کې په کارخانه لګي آیا دا د خپل منم من سړو سره د ګیس دونه فکر نه خو چې کور ته لاړ شو د غروان مخې درته نیولې نو د دې خپل زنانو دا حق چې زما په خوره ګیس شته دا نه دی نشته خو بلې رانه وړي دا حق پلول غواړي نظریه سره خپل تیل دی د دنیا تیل چې په دې وخت کې پښتونخوا کې 12 کویان د تیلو لګیا دي د غرونو ته وګوره په دې غرونو کې د کانو ته وګوره چې زما په سواد کې زمرد په شان کانې دي په زما پښتون قام ته وګوره په باجوړ کې نه پرېږدې چې یو ټرک او یو ټرک کې دوه یا درې ګټه پر راځي ګټه تاسو کتلې دي 1512 کروڑ روپے خرچی په مومندو کې یو کان دې زیارت وای زور څه کیدا خبره کوم چې هغه په مکه په مدینه کې څه چا لاړو مې څه خبر شوم چې آلته د مومندو کان لګیدل دي خدای ورل څه خصوصیت ور کړې چې دې باندې هر څور نور فروزي دی یخ دې ګرمي کې نه زما تشته وزیرستان چل غوزو ته کو غورې نه خدای شته چې دا ټول سو په پښه دي ګران ورونو دا نظریه ده سما د بچي د خپل نوړې د بل بچي ل روانه زما خورا چې د خورې لاندې زرخیز مالا مال د خدای نازولې خو د خورې د پاسه
زما بچي خبيب لخبيبي نار دي لغر دي زما اجرا بازار ویران دي جمعتون ام شهيدان دي کور کسیم تبا دي پتیارو کے پراتیو دنیا تو گورے سپومیتا روانا دا سپومیتا رسیدن خبری دے چین و امریکاوس پتے لگیا دی یو ویچ سپومی کی با کدائی زکوم و بل ویچ سپومی کی با کدائی زکوم او من پختانا دا جن بنیادی سہولیات نلرو هر سشتا خو منگو دیو هر سشتا خو من تقسیم در تقسیم یو هر سشتا خو من در تپوس یو زگران رو نتاسو نتا پوس کولو والا تو خدای خدمتگار اولاد یو در خپلو بچو در حق تپوس خو مکو کنه د خپل بچو د حق نه خو نه در دستبردار کیږو کنه د خپل بچو نوړې خو به ګټو کنه نو دا ګوره دا یې وخت دی په دې وخت کې د ووټ دی پرچې ته داسې مه ګورې وګرځې کور په کور کوسه په کوسه وګرځې تر د اتم تاریخ پورې او د اتم تاریخ نه پس کچرې پښتون قوم د دې اشنغر د دې چارسدې د دې پړانګو د دې پاپړې د دې مېرو د دې شولګرې پښتنو د دې دوهاوې پښتنو په منګا دا پیرزونه وکړه یا دا اعتماد یې وکړو چې موږ در دې خدمت وکړو نو ګرانو پښتنو اتم پورې تاسو خواري وکړې بیا انشاءالله تاسو په آرام ناست یې د اتم نه پس یو زه او یو شهزاد صاحب تاسو ټول له کافیو ان شاء الله د ترکه د ترکه هغه پایا کم چې داش نگر په خاور لس کارونه ولاړه دا کو زمون حکومت ایو کو حکومت نی خو ان شاء الله تاسو د کشر کې هغه زور شته تاسو د کشر کې هغه دلیل شته چې په دغه اسلام آباد کې هر څوک وزیر اعظم وي خو چې دوی سترګي یو یې پوزی یو یې خولی او دوی غوږونه یې ستاسو حق پته راوړم د چا غپل زه ګران ورونو د ما په ګړو الفاظو معذرت کوم مشران مې ناست دي په خصوصي توګه د خپلو مشرانو نه معذرت کوم څو کسو الفاظ مې غلط استعمال کړي الله هم قدر وکړي دوی الله هم قدر وکړي مشکور یم ستاسو د ټولو په تنظیمونو د مرګرو مشکور یم د هر ورکر مشکور یم هغې هر ورکر ته سلام پیش کوم څوک چې جنډا پوسټر فلیکس هر ځای ته رسوي ذیلي تنظیمونو مشکور یم د سالارانو مشکور یم د پی ایس ایف د مرګرو مشکور یم د ځوانانو مشکور یم د مرګری استادانو مشکور یم د مرګری ډاکټرانو مشکور یم د مرګرو لیکوالانو مشکور یم د میډیا د مرګرو مشکور یم او په خصوصي توګه د خپل پولیسوالو مشکور یم چې د دې په وجه زمون جرګې پرم نه شوې زه چې دا کم ماحول اینم نو زه به اجازت در نه په دې ټپا والم چې کم به ولی خان بابا په داسې ماحول کې وي وی سنگ بنن سبا کی گل شی سنگ بنن سبا کی گل شی او وی مای پسر کس رے گھٹے لی دلی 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 د